بسم الله الرحمن الرحیم. تفسیر مصطلح الحدیث سبق نمبر 51 کې مختص معرفت المفردات من الاسماء والكنى والالقاب یبدی ولا تعارف منکو بل معرفت اسماء من اشتهر بكناهم بل معرفت الالقاب د القاب پیژندګلوي کول معرفت المنسوبین الى غیر آبائهم. اول نمبر مبحث ته موضوع معرفت المفردات من الاسماء والكنى والالقاب د نامو پیژندګلوي کول مفردات من یوازې لکه نامې شولې نمونه والكنى کنیتونه شو والالقاب لقبونه شو دې ول پیژندګلوي مونږ کوو دلته کې المراد بالمفردات مفردات د مفرد جمع ده يكون لشخص من الصحابه او الرواه یو سړی د پاروي صحابي یا بل سګري عامه عام او احد العلماء یا بل سګالم وي اسم صدیغت شي نامای او کنیت او لقب د کنیت او لقب نومي چې لا شرک فی غیره من الرواه والعلماء چې بل روي یا عالم سره شریک نه د شته اسماء او کنا القاب مخایو وغالبا ما تكون تلك المفردات اسماء غريبه وغالبا د شته مفردات سدي ډیر عجیبه نامي وي لګي اجنبي لګي يصعب النطق بها يصعب النطق بها شاغه د خلیص راویلم لګ مشکل وي همخته خیت فائده معرفت د پیژنګولي څه پیدا ده پیژنګولي دا پیدا ده چې عدم الوقوف في التصحيف والتحريف بتلك الاسماء المفردة الغريبة چې کوم مفرده غریب او یوازې انډیویډوال نیمز وي باقي سره شنه کیږي تخریب او تصحیف نه باج ګډ وډینو يمثلت والاسماء اوس د نمونه تخایش د سیم نمونه موږ ته واخی چې مفرد وي او غریب من الصحابه کې لکه اجمد بن عجیان تاسو به چې لکه د لفظ احمد د بل عجیان نه د بل شدي خدا اجمد بن عجیان د چا په وزن د عجیان لکه سفیان علیان بل د مصر سندر به وزن جعفر سندر نه د سندر بل ټکه د اردو له د سندري سندر د سندر نه د سندر به وزن جعفر من غیر صحابه نور لکه اوسط بن عمر اوسط بل د مصر زریب بن نقیر بن سمیر زریب نه د ټکه زریب د بل نقیر نه د نقیر د بل سمیر نه د سمیر د الکونا کنیتونو ګری من صحابه کې لقابل حمرا مولا رسول الله صلی الله علیه وسلم پیغمبر صلی الله علیه وسلم د غلام اسمه نومي شدي هلال بن الحارث من غیر صحابه له نور لك ابو العبیدین یعنی پلار د دو عبیدینو وزه شیطانه وزي ابو العبیدین د عبیدین ولو ابو العبدین نه د عبیدین نه د عبیدین نه د عبیدین د عبید عبیدان عبیدین واسمه نامه خپل د معاویه بن الصبره القاب لغور القاب کې من اساس الکسفینه د سوق مولا رسول الله صلی الله علیه وسلم په مرسته ذکر د غلام واسمه نامه د مهران من غیر صحابه لك مندل اسمه دي خپل نامه د عمرو بن علي الغزي الكوفي اشهر المصنفات في د مفردات او اسماء دي کونیات او دي القاب متعلق مسره کتابونه دي افرده بالتصنيف الحافظ احمد بن هارون البرديجي دي په کتاب لیکل دي په کتاب سماه نوم د الاسماء المفرده ويجد في اواخر الكتب المصنف في تراجم الرواه كثير منه د شتکم کتابونه تراجم مبارکی سي هغه په اخر کې د شتشین به موجودي کتاب لکه تقریب التهذیب لابن حجر رحمه الله دي کې د شیطان نمونه وغیرہ شیان شته بل بحث د مون سره معرفت اسماء من اشتهروا بكناهم دا چا نامي چې په کنیتونو کې ډېر مشهوري کنیت باندې ډېر مشهور شي المراد بهذا البحث دي بحثنا مراد او مطلب ده چې ان نفتش عن اسماء من اشتهر بكناهم دا غشان نیم ولټو تفتیش کو چې په کنیتونو مشهور دي حتى نعرف الاسم غير المشهور لكل منهم
چې مونږ د هغو له غیر مشهور اسم او نوم یې وپېژنو. من فوائده د دې فایدې وفائدة معرفة هذا البحث د دې بحث پېژندګلوي کې دا فایده ده چې هو الله يظن الشخص الواحد اثنين، چې یو کس باندې د دوه ګمان څوک باندې کې الله يظن الشخص الواحد يرشي، چې و سړي باندې ګمان څوک باندې کې اثنين دي دوه. يضرب ما يذكر هذا الشخص مرة باسمه غير المشهور، کله کله یو سړی په غیر مشهور نامې سره ذکر شي او مرة بكنيته التي اشتهر بها، کله کله په مشهور کونت سره ذکر شي، سړي دا خیال شي لکه د دوه کسان دي منځ کې ایو کس پیشتبه الامر على من لا معرفة له بذلك، چې چاته معرفت نه د دې کونیت او د نوم ناغه ته مملا مشتبه شي په يظنه شخصين، اوس د دوه کسان دي منځ کې وهو شخص واحد یو کس وي. طریق التصنیف فيه المصنف في البناء يبوب، کوم چې مصنف په دې باندې کتاب لیکل غواړي کنه هغه باب کیږي، الباب باب در باب. تصنیف ولا ترتیب حروف المعجم، حروف معجم په اعتبار سره کا الف ته دي کې هغه نمونه کونیتونه لیکي چې الف سره شروع کیږي، بیا با، بیا تا ته کې کوم نمونه رسی، بیا سی کې، بیا جیم کې د شیطان للکوناس مذکر اسمان اصحابها، بیا دي کوم دي کونیتونه لکه سنه غنمه ذکر کوي، مثلا ذکر په باب الحمزه لکه حمزه په واقع د ذکر کوي ابو اسحاق، وذكر اسمه نمای به ذکر کوي ورس، او په الباب الباهبي څنګه ذکر لکه ابو بشر، وذكر اسمه هكذا. اقسام اصحاب الكنى امثلتها، کم کسان چې د کونیتونو لیدو اسمونه پورا، مثلا من اسمه كنيته ولا اسم له غيرها، زنه د سیوی چې نوم او کنیت یې اندا یوي بس بل سنمانی لکه ابو بلال الاشعري. اوس دا وګوره اسمه او کنیته واحد او نامه کنیت دواړه یو، زنه د سی من عرف بکنیته ولم يعرف له اسم املا، کنیت مشهور نامي پاتې نه لکه ابو اناس صحابین صحابی. زنه د سی من لقب بکنیت نه کوم کنیت یې ماغه ولا لقب کی د ولي شي ولا اسم نامای وی ولا کنیت غیر بل کنیت یاوی لکه ابو تراب وګوره په خپل باندې او هو لقب لعلی ابن ابي طالب دا لسه په پیغمبر سره ویلو، او کنیت خپل کنیت هم شته د ابو الحسن نامایش ته په بل کنیت ولا ورکو ابو تراب پروت چرته کې مسجد نبوي کې خاص په لګیدلې په پیغمبر سره کوم یا ابو تراب. من له کنیتان اکثر زنو بیډر کنیتونه لکه ابن جوریج د دې کله کله خلکو یو کن نبی ابي الولید ابو خالد د سیوته مش منختلف په کنیت زنو په کنیت کې اختلاف شي شداد لکه اسامه بن زید تکنه قیل سوګي شنه ابو محمد قیل شي ابو عبد الله او قیل شي شنه ابو خارجه. بلا کسی چې من عرفت کنیت وخت لپ باسمه کنیت کې مشهور وي خو نوم کې اختلاف وي، لکه ابو هريره کنیت بني ټول دنیا پیژني خو اختلاف په اسمه واسم ابي له 30 قولا، ډیر شکرې قولونه چې د دې پلار او د دې خپل سنم دي، اشهر او مشهور خدا ده چې انه عبد الرحمن بن سوخر، دې خپل نامه د عبد الرحمن بن سوخر سوق نوري خای. بزنه د سکستان چې مانو اختلاف په اسمه او کنیته، نوم او کنیت دواړه کې اختلاف شوی چې دا نوم دی چې دا کنیت دی چې دا کنیت دی چې دا نوم دی، لکه سفینه قیل چې اسمه عمر وقیل چې ناس صالح وقیل چې مهران، او کنیت کې اختلاف شقیل چې ابو عبد الرحمن او چې نقیل ابو البختري. من عرف باسمه وكنيته واشتهر بهما معا، زنه به د سیس نامي او کنیت دواړو سره مشهور یو، دواړو سره یو شان دي، لکه ابو عبد الله سفیان ثوري و مالک و محمد بن ادریس الشافعي احمد بن حنبل ابي حنیفه نعمان بن ثابت وګره ایم اربعه وغیرہ د سنور کسان دو پار چې سره مشهور دي، ابو حنیفه تل شي، امام اعظم تل شي، نعمان بن ثابت باندې مشهور دي. بلغ اسم منشتهر بکنیته مع معرفت اسمه، مشهور په کنیت ډیر وي خو نامای پیژندل شي، لکه ابو ادریس الخولاني اسمه عائز الله.
بلا چې منشتو هرا باسمه مع معرفة كنيتي كنيتي خلفي جنة مشهور بنامي لك طلحة بن عبيد الله التيمي وعبد الرحمن بن عوف شلو حسن بن أبي علي بن أبي طالب كنيتهم جميعا أبو محمد شلو كنيت أبو محمد. أشهر المصنفات في هذا الفن لقد صنف العلماء رحمهم الله في الكنى مصنفات كثيرة. علماء د كنیتون متعلقون تصنیفات کړي او من صنف به شاشه چې کړي د کیودا دی علي بن المديني مسلم نسائي وشرح هذه المصنفات المطبوع چې کوم چوشي دی د کتاب الكنى والاسماء للدولابي ابي بشر محمد بن احمد المتوفى سنه 310 هجري. والمسرد معرفة الألقاب دا لقب بجندل تعريفه لغة الألقاب جمع لقب القاب دي لقب جمع دا لقب واللقب كل وصف أشعر برفعة أو زعة لقب قي وصف تيل شكنا ياخد تاول بلندي أخاي يدي لنديوالي وخي بيوشيكي دناهتي أخاي لکه سړی ته لقب ورکول شي خو خي واجنه ورکول شي یا د ډرپوکۍ دی وجه او د بیکاری په وجه ورکول شي او ما دل على مدح او ذم لقب غي وصف من تیل شي چې یا خود ته مدح او خي یا د ذم او خي. المراد بهذا البحث والمراد بهذا البحث التفتيش عن القاب المحدثين ورواة الحديث المحدثين لقبنا او درويان ولكم لقبنا دي چې اول ټول شي لمعرفت او ضبط او پیژندل شي ضبط کړي شي. فائدته معرفت الالقاب امران د لقب پیژندلو فائدې دي کنه وهما د عدم ظن الالقاب الساميه د سینې چې لقب باندې د نوم ګمان راشي لقب ځان ته شوی نوم بلوي وعدم عد الشخص الذي يذكر تارة باسمه وتارة بلقب شخصين او د نشرت او نشي چې یو سړی کله په نامي سره ذکر کیږي کله په لقب سره چې دوای و نه غني یو خطبه دوا و غني هو شخص واحد بل دا پیدا شي معرفت السبب الذي من اجله لقب هذا الراوي بذلك اللقب چې دا کم روي ته د لقب ورکړی شوی دی د هغه وجه سبب پیژندل شي چې په څه وجه د لقب ورکړی شوی دی فيعرف عندئذ المراد الحقيقي من اللقب الذي يخالف في كثير من الاحيان معناه الظاهر. نه په دې ټیم کې بیا حکم حقيقي مراد دی لقب نه کنه اغا دی اغنا مخالفه معناوي چې کوم ظاهره کی و معنی خلک په معنی بل سکله کله وسړي نه ما بچ شي ابو کلب وي دی معنی نه د شدي کې سویتو ورکی وي معنا چې د شد د پړانګ دی پړانګ چیتا د چیتا کلب ټکه سره سویتو پاره نه رسی شعر د پاره استعمالي. اقسامه د لقب قسم نشال القب قسمان وهما قد لا يجوز التعريف به کله کله د دې په ذریعہ تعریف نه ایسي او هو ما يكرهه الملقب به دا غلقب چې د چاته تا لقب ورکړ دی هغه بني خنرسي بیا به لقب نه ورکې لکه یو سره د نوم دی ولکې د ول ابو اسد نه هغه بني خنرته چې ماته ابو اسد نه ما وای زمریان څه کومه بل چې يجوز التعريف به تعریف جایز وي هغه ته خواخه لاګي او هم لا يكرهه الملقب بملقب بچاته د لقب ورکړه ملقب به لشي نا غای بادن غنی او بادن شي غنلې عرف کې د شي لقب دی کور کو به سید امثله لکه مثالونه نه پته ولګي ازوال زوال من ورک شوی سړی گمراه ته لشي نه پوهته لشي بلاری کس ز زوالم مونږ لار نشته کنه کور ته یاري مونږ سرک څوک نه رکی محلي ول لار نه رکی زوال لانسر شي ولی بلاری شو پروانه کې ظاهره معنی کې بل من زوال د گمراه بچي نو سوګری لقب لمعاويه بن عبد الكريم الزوال دا د عبد معاويه سیب ولا لقد بل معاويه دي لقب به دي توالي خلق الزوال ندي دا منه شي گمراه لانه الزول في طريق مکه تمکی ولا لار تنه غلطه شي و چا ته باسي خبرې کی چې لار د نرو کشي دا اے ورا لک وراره ورکیلار نو تیر شي نزوال دا معنا شول. الضعيف لقب عبد الله بن محمد الزيدادي عبد الله بن محمد لقب دي لقب بدي توالي لقب ورکړل شو لانه كان ضعيفا في جسمه لا في حديثه علم کې خډر مضبوط
خو په جسم کې کمزوري ځکه خلکو ته ضعیف نیلو په دې باندې هغه نه خفه کېدو. قال عبد الغني بن سعید صاحب وایي چې رجلان جلیلان لزمهما لقبان قبیحان، په دنیا کې دوه ډېر جلیل کسان تیر شوي دي خو لقب یو تسخا ملو شوي دي. یو ازوال ده چې معاویه بن عبدالکریم صاحب دی، بل ضعیف ده چې عبدالله بن محمد صاحب دی. بل موږ سره یو لکه غندر یا غندر ومعناه المشغب في لغة أهل الحجاز. حجازي ژبه کې د دې معنی ده لکه شور کوونکی کس تل شي شغب. وهو لقب محمد بن جعفر البصري صاحب شعبه. وسبب تلقيبه بهذا اللقب دي د خلکو شدا لقب ورکړی دي سبب دا دی ان ابن جریج قدم البصره. ابن جریج بصری ته لاړو رالو فحدث بحديث عن الحسن البصري. هغه د حسن بصري صاحب نه حدیث بیان کو فانکروه عليه وشغبوا نغو نمن لشور جوړ کو په اکثر محمد بن جعفر من الشغب عليه دی بن محمد بن جعفر ډیر شروع کو دا څنګه تاسو نه مانی زما دین اور درې باز د خونه د چې تاسو کلیوال شو بصری شو بس تاسو دین لکه شیانه اوري د مونږ بسنه نه خبري ګلګه. فقال له تی چسکت یا غندر غلش شور کوونکیا خبري ډېری کوي دا معنی جوړیږي ظاهره کې. بل مسر لقب دی غنجار. لقب عیسی بن موسی التیمی لقب بغنجار. دته غنجار نه ولې شي لحمرة وجنته هډتونه تکسرو اننګي رخسار ډېر تکسرو. صواعقه تندر وغيرها درست لشي. لقب محمد بن ابراهيم الحافظ رواه البخاري دین بخاری سے هم روایت کړی دی. ولقب بذلك لحفظه هي وشده مذاکرته. صواعقان او ذکر شي شدی به تکرار سخت زړور او سره کولو. بل د مشکدان لقب دی لقب عبد الله بن عمر الاموي ومنو بالفارسيه فارسی کی دی معنا ده کنه مشکدانا. مشک معنا عنبر، مشکسیه بینو نسیخوگ دانا معنا دانا دی مشکدانا. نحبت المسکی معنا دی مسکدانا او وعاء المسکی دی مشکو دی عنبرو و تعالی دی مشکو عنبرو ولچا لوخه ځکه خلکو تلسم مشک دانا تنه خصمه خوشبو معنا علم شرکولا کی د خلینه دی خوشبو را پټ کیږي مه پټتی ہے. ولا مسر مطين لقب بجعفر الحضرمي لقب بدي متين ولي الشتوين خاطي تل لانه كان وهو صغير يلعب مسبيان في الماء. دا وړو کې وکنه دی مشمان سره خاطو مټو وبو کې بیلی به کولې فیتوینون زهره اور کو برټین کو دی ولا په ملي بني به خاطي وسلو ولي خبي خړ پړ کو سره. فقال ابن نعيم يا متين لما لا تحضر مجلس العلم یا لما لم تحضر مجلس العلم ولنن سبق تنه رغلی علمی مجلس کې نه شریک شوی خاطو کې ځان ارغړای. اشهر المصنفات في هذا الفن صنف في هذا النوع جماعه من العلماء المتقدمين والمتاخرين. ډیرو مخکینه او رستانه علماء د دې متعلق تصنیفات کړی دي. واحسن هذه الكتب واخسرها كتاب بهترین کتاب د نزهه الالباب لحافظ ابن حجر رحمه الله. والمن سره یو شی دی معرفه المنسوبین الی غیر ابائهم هغه راویان چې د پلار نه علاوه بل چاته نسبت شوی وي. المراد به هذا الباس معرفه من اشتهر نسب الی غیر ابيه چې پلار نسب بل چاته نسب مشهور شوی من قریب لکه څوک رشتہ داری کل ام والجد لکه مور او نیکته او غریب یا بل چاته پر دې سره ته کل مربی لکه مربی شو نه خو سم معرفت اسم ابي به پلار نومي پیژندل. فائدة دي پیدا ده چې وفائدته دفع توهم التعدد عند نسبة الاباء چې بلار طرف په نسبت کوله کې د سنشتانه ډیر شي ډیر تعدد پکې ونه کې تعدد معنی یو سړی ته ونه ډیر ونه جوړ کې شدي یاري نسبت خوشو د ابن عامر متیل شي ابن خابر متیل شي ځکه ابن خامر خابر ته دواړو سره وسیدو دواړو ځان تر واستو چې مونږ ته باندې پام ساتو مونږ سره وسه دي دا معنی چې دواړه پلارانو کله به خپل پلار ته نسبت کې دی شي وشي. اقسامه و امثلته زنه د سچ من نسب الى امه مور تر منسوب لکه معاذ معوذ تاسو ویلي حدیثونه کې وعوذ شول بنو عفرا وتل شي لکه معاذ بن عفرا معوذ بن عفرا عوذ بن عفرا عفرا خزینم دی وابوهم پلار نوم دی الحارث هم د شي ته بلال بن حمامه
او پلار نوم یې څه دی ابوه رباح بلال بن رباح هم ویل شي محمد بن حنفیه دا د علي صاحب زوی کله کله وتیل شي محمد بن علي ابو علي بن ابي طالب زنه د سید اسمن نسب الى جد تیانیا طرف ته نسبت شي العليا پاسه چې کما انیا وی پاسه پاسه سی او دنیا یا کما انیو لون دی انیو تل شي دنیا مثل ک يعلى بن منیا وتل شي او منیا چې د ام ابي د دې پلار مور دی انیا شول او ابوه امیه پلار امیه د بشیر بن الخصاصیه وهي ام الثالث من الجديده دریم انیا مور جوړیږي او ابوه پلار نوم دی معبد زنه د سی منسوب الى جده نیکه طرف ته منسوبي لکه ته وایي چې مثل ابو عبیده بن الجراح ابو عبیده اسمه عامر بن عبد الله بن الجراح جراح نیکه دی احمد بن حنبل امام احمد رحمت الله علیه نیکه نوم حنبل دی خپل پلار نوم دی محمد اصل کې دی احمد بن محمد بن حنبل منسب الى اجنبي لسبب کله کله پردي سړي ته منسوب شي بس خلکو دی پلنی زوای شو مثل لك مقداد بن معدي عمر كندي يقال له تسيوت لشي مقداد بن اسود لانه كان في حجر الاسود بن عبد يوس دا شو لانه كان في حجر الاسود بن عبد يوس دا د اسود بن يغوس بن عبد يغوس په پرورش کې وکنه فتبناه غتنا لپالک جوړ کو ځانته منسوک بچی نبی وتویلو بس خلکو بیاونه اخر کې مقداد بن عمر بن اسود وتویلو اشهر المصنفات فيه حضرت مصنف صاحب وای چې لا عارف مصنفا خاصا في هذا الباب دی با متعلق ما ته خاص کتاب نه دی معلوم شي لیکن کتب التراجم عامه کتب التراجم کې د شیشان ډیر ملګي تاسو ته تذکر نسب کل راوی نلته کې ذکر کیږي لسیمه کتب التراجم الموسیه چې کوم غټ کتابونه د تراجم ولوي